बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद लरम چې روغ جوړ به دوستانو. د ویډیو کې به تاسو ته ښیم چې د فولډر آیکن چې کوم دی تصویر شکل کې څنګه بدلېږي. د فولډر آیکن چې کوم دی تصویر شکل کې څنګه بدلېږي یا د پارټیشن آیکن چې کوم دی تصویر شکل کې څنګه بدلېږي. دوستانو د دې لپاره به امیج ایډیټ ته بلاړ شو، تصویر ایډیټ ته، او دا به مونږ سیو کو بی ام پی ټایپ کې به سیو کو بی ام پی ټایپ کې به سیو کو. او اوس په یو نوٹ تیار کو، टेक्स्ट डॉक्यूमेंट पर क्लिक करनी पे जोड़ को दाबा ओपन करें और देखे बा ब्रैकेट पर क्लिक को और दबाव लिखो ऑटो रन और ब्रैकेट बंद बक. अब एंटर वो लान दीजिए कुछ लान दीजिए कुछ दलता कि बोलू को आइकन स्पेस इक्वल अब स्पेस बेदल तक फोल्डर लता सनु मरकड़ी तक मा टू वर्कड़े टू में लिखा सही ना बेस्ट ताके अबे बीएमपी सही था ताकि फोल्डर लेसन नंबर कड़ी भी सेव पे कुदा से और दिल तक के बराश दिल तक के बोल ऑटो रन और ताके डॉट inf और डबल को alt फाइल के सेव पे को सही था. او دا دو فایلونه مو سره تیار شو، یو تصویر یو د آټو رن فایل. دا چې کوم پارټیشن کې چې آی باندې دا تصویر لګي صحیح دا یو اس بي زو ایجیکټ کوم او باسه ماته کمپیوټر نه او اوس واپس بیا لګوم. صحیح دا دوستانو دا سه د فولډر چې کوم دی د فولډر آیکن هم دا سه چینج کیږي. خو ای بیل طریقه دا سه د پارټیشن یوز بای یا پارټیشن د پاره ده. د فولډر د پاره دوستانو آی سی او کنورټر آنلاین به وای. د آی سی او آنلاین آی سی او کنورټر دا به کلیک کړئ او دلته کې به چوز فایل ته لاړ شئ، وډمبه چوز فایل به کلیک کړئ او دلته کې کوم تصویر تاسو د کوي هغه تصویر په کې ورکړئ. دا تصویر د اوپن کوما دا تصویر به کلیک کړئ او اوپن به کړئ او دلته کې 256 یا 128 یا 64 پکسلز کې کوم د تاسو کنورټ کولای شئ. فرض کړو 256 کې کنورټ کوم صحیح ده. دلته کې لاندې چې کوم دی راشي ایډیټ ډیپ د بیت ډیپ چې کوم دی کې دا کنورټ په وای کلیک کړئ. دا به تاسو سره کنورټ شي چرته سیو کوي ال دا تصویر کې دی. دا تصویر چې کوم دی د تصویر دا تصویر چې تاسو دا تصویر چې کوم دی اوس موږ ډیسکټاپ باندې کیدو ځان تر چار د تصویر فولډر باندې پرېږدئ هغه به ورته به دلته کې کنورټ کوئ. اوس نوی فولډر جوړوم او دې فولډر پراپرټي ته ولاړ شئ او کسټمایز به وکلیک کړئ، چینج آیکن او براوز او دغه تصویر به کلیک کړئ، اوپن اپلای اوکے. دوستانو دې فولډر نه تصویر جوړ شو، اوپن کیږي. دوستانو دا تصویر تاسو په فارمټ فیکټری یو سافټویر دی، هغه باندې تاسو آفلاین هم کنورټ کولای شئ. صحیح ده. دا فارمټ فیکټری سافټویر دی، دا اوپن کو فارمټ فیکټری کنورټر دی. دې ته تصویر روله آی سی او په کلیک کې او د دې سیټینګ ته ولاړ شئ. دلته کې به سیټینګ وکړئ 64 یا 256 اوکے کا صحیح ده. دا اوکے کې او اوکے او به سٹارټ باندې کلیک کړئ. صحیح ده. دا کنورټ شو سره او دا تصویر دی مو سره آسان دی لپاره نیو فولډر جوړوم او پراپرټي ته ولاړ شم، کسټمایز چینج آیکن براوز او کوم دا تصویر پروت دی نو هغه تصویر به پکې راواخلئ. دا اوپن به کړئ اوکے اپلای اوکے. دوستانو که ویډیو مو خوښ شوی نو پلیز ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او زما چینل ضرور سبسکرایب کړئ. الله پامان.